طالبانو د اغزن تار په حقله مهمه پریکړه اعلان کړه. دا چې طالبانو کومه پریکړه کړې هم دا ټول معلومات را سره په همدغه ویډیو کې وګورئ. خو ویډیو را سره تر پایه وګورئ. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، ستړي مسئ، وخت مو په خیر. د اشرف غنی د حکومت پر مهال پاکستان په دې ونه توانېده چې د افغانستان سره خپله فرضي کرښه باندې اغزن تار تیر کړي. مګر اوس چې په افغانستان کې حکومت بدل شو، دې حکومت اوس نوې پریکړه کړې ده. اشرف غنی د پاکستان سره د پټ تړون پر بنسټ اجازه ورکړې چې پاکستان په تورخم کې دروازه ولګوي او ورسره د افغانستان په فرضي پوله باندې اغزن تار تیر کړي. مګر اوس د طالبانو ویاند ویلي چې د غنی حکومت پریکړه د منلو نه ده. دوی به ډیورنډ هیڅ کله ونه مني، بلکې د اغزن تار په غځولو به هم دوی رضا نه لري، ځکه دې تار پښتانه ویشلي او ګڼې ستونزې ورته جوړې کړې دي. له همدې کبله د حکومت له اعلان وروسته به د دې تار په حقله مهمه پریکړه وکړي. د ویډیو له کتلو مو ډېره زیاته مینه او مننه. که مو دغه ویډیو خوښ سوي، حتمن یې درسره لایک او شیر کړئ. د لا شایسته او په زړه پورې مطالبو لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، الله حافظ.